بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا جاي زمان كم تابع ده في فوتوشوب كي أغادي زمان سارة إيميج. فإيميج كي مانجا تكار كي لكوس مثلاً من جري ستار كي تشير على الإدوان بدي وانا مرة بالكيكو كم لكن هذا زمان سارة سوى ده مخي ده سفر كي من جيد يا تري باتي وانا عدا جو كي كم ده زمان سارة العريب ده ستار كراش شكرا زمان سارة دي جدران جري ستار تدارا لي نزيلون في دلاشة إيميج تا په ایمیج کې موږ په موډ او په ایڈجسٹمنٹ کې کار کړی لکه لیول باندې موږ کار کړی او اډو لیول شو زموږ سره کانټراست یعنې دا زموږ سره د دې ځکه نه پورې شوی د ریپلیس د سلیکټیو کلرس پورې بیا په دې پسې وروسته چې کوم زموږ ټاپک و نو هغه دی زموږ سره چینل مکسر. په دې باندې موږ څه ناڅه کار کړی لکه د چینل مکسر باندې چې کله موږ کله دا د یو طرف نه بل طرف ته بیا نو زموږ سره بدلېږي هغه چې کوم کلر دی دا به زموږ سره اټومیټیکلي چې شی کېږي دا به راسره چینج کېږي. دا دار تاسو پر اسکاپ باندې ښکاري هغه ټول آخته چې کله زه دې له څه موومنټ ورکوم اټومیټیکلي دا زموږ سره چې شی کېږي چینج کېږي راسره. بیا ایمیج او په ایمیج کې بیا ایڈجسٹمنٹ او په ایڈجسٹمنٹ کې بل دی زموږ سره گریڈینٹ میپ. اوس گریڈینٹ میپ باندې چې ما کله کلک وکړو زما سره تصویر اکثر څه شی شو هغه زموږ سره چینج شو. په دې کې زموږ سره بیا مختلف قسم کې آپشنز دي لکه مثلا زه وایم چې را دا کلیک کوم یا دا کلیک کوم یا دا کلیک کوم. ګوره تاسو ته په ډیسکټاپ باندې هغه په نظر باندې راځي چې کوم یو کلر باندې زه کلیک کوم نو زما سره د برخې چې کوم رنګ دی نو هغه زموږ سره څه شی کېږي چینج کېږي راسره. دې ته څه ویلی شي دې ته ګریډینټ ویلی شي. د دې نه علاوه بل چې دی زموږ سره ایمیج او په ایمیج کې زموږ سره ایډجسټمنټ او په ایڈجسٹمنٹ کې شریعه نه غوښتل سره دی انورټ کنټرول آی په ذریعہ باندې کیږي یعنی چې لاس کوم کار ستاسو سره شوی دی میټ کې هغه ته چې شي کیږي چینج کیږي. د دې نه علاوه بل دې زموږ سره ایکویلایز ایکویلایز باندې شکل مو کلیک وکړو ګورګو سره دی چې معمولی له کوم تک برایټنس پیدا شي له څه نواره. د دې نه علاوه بل دې زموږ سره تری شټ شکل مو په دې باندې کلیک وکړو دې ځګنی چې دا کم آپشن ورکړی اوس په دې طرف ته راوړي دا زموږ سره توریږي او قسم د توروالی به دي هغه کې پیدا کیږي چې کله دې طرف ته راځي نو په دې کې به سپینوالی پیدا کیږي. کله دغه نه علاوه لکه دغه کشورانو تاسو په فیسبوک او په مختلفو څیزونو کې به تاسو لیدلي چې کله څوک څه زار تصویر خېږي څوک څه زار خېږي بل دې زموږ سره پوسټیرایز په دې باندې چې کله موږ کلیک وکړو لکه اوس مثلا دلته فور ورکړی دا فور زه د فور په ځای باندې زه 50 اوس په دې کې لیکم زما سره به لږ ډېر په دې کې چې هغه کوم مینوالی دی کوم دغه چې دی نه وخت کې راشي اوس خو دا زه 100 ولیکم نو دا به بالکل زموږ سره هموار شي 100% دا زموږ سره شش شو 100% هموار شو بېرته لکه دغه کې ووتل. دغه نه علاوه کنټرول زد چې بېرته واپس ځوم نو دا به زموږ سره اوریجنل ریئر حالت ته به چې شي کې بېرته به ځي نو دا زموږ سره شش شو. بیا اخیرانه دی په دې کې ویریشن لکه ویریشن زموږ سره چې کله موږ ویریشن باندې کلیک وکړو نو په دې ځای کې زموږ سره مختلف قسم کې چې دا زموږ سره اوریجنل دی دا زموږ سره کرنټ دی. په کلیک کې لیکلي چې مور گرین مور یلو لایټر مور سیان کرنټ فیک مور ریډ کرنټ فیک یو مختلف قسم کې دا غوړ ورکړي اوس کوزه چې په دې شروع باندې کلیک وکړو نو په دې کې زموږ سره ځنی د سې کلر دي چې باندې کې چینج راځي لکه چې ما کلیک وکړو نو ګورم دا زموږ سره چینج شو دا هم راځي چینج شو دا هم راځي چینج شو دا درې زموږ سره څلور پکې چینج شو اوس کو په هایلایت باندې کلیک وکم نو مزید به نور دغه شی ګور نو ته ګور دی یو شان کلر شو دی نور بل شان ته کلر شو کو په سچوریشن باندې زه کلیک وکم نو صرف زما سره درې قسم کلر پاتې شو دي. نو دا زمونږ سره چې شی دی دا زمونږ سره په ایمیج کې او بیا ایڈجسٹمنٹ او په ایڈجسٹمنٹ کې دا زمونږ سره ویریشن دی. اوس دویم نمبر چې په دې کې کوم آپشن دی نو هغه دی زمونږ سره ډوپلیکیټ لکه اوس مثلا زه هم چې زما سره دا کوم تصویر جوړ لګیدل دا تصویر دی نه دا زما سره یو ډوپلیکیټ کاپی ام جوړ شي په دې ځکه کلیک کوم نو خو به اوس هم تاسو هم دا رنګ ډوپلیکیټ کاپی زما سره پدې جوړ شي دل ترا دے چې ډکی کاپی زم چې اوکے نو ګور زموږ سره شو د بطری وا بل ډوپلیکیټ کاپی زموږ سره سیم ټو سیم چې شو لرم تا کریئر شو ګور په دې باندې دا اوریجنل په دې باندې کله دې لیکلی چې کاپی دا تا چې شو جوړ کړو ډوپلیکیټ جوړ کړو دا ما به تک ختم کو یس یا نو زم چې را نو دا سیو کول نه وړم. بل دې زموږ سره اپلای ایمیج کله اپلای ایمیج باندې موږ کلیک وکړو نو دا تاسو ته وایي چې یاره دا سیست ډارکن کلر باندې یا لینیر لایټ اند سکرین یعنی کوم قسم ته دا کول غواړي په هغه باندې کلیک وکړه او بیا چې شي کا اوکے کړه سره سره دې تصویر کې شي راځي هغه چینجز راځي. دا نه علاوه بل دې زموږ سره
کالکولیشن اس کو کالکولیشن معنی منگا کلکو کو نگر دا گلنگ سر چشے شو دے جگنی چی دا کم اوپی سیٹی ورکلی دا اوپی سیٹی تاس کو کم اکنی گلنگ سر و مزید نور چینج جو کی گرد نگر دیوانا کر کر آنے نو دا کی تاس سنگا کول غالے آ شانتا دا نگر دا کی دا کانکول آل زیر کو مدد بانے بیرتا دا غو ریل حالات تا دغه نه علاوه بل دی سر روټیشن په دې کې لکه اوس مثلا زه چې په 180 انګل باندې زه دا کم تصویر چې دا زه روټیټ کوم نو ګور راځم سره په 180 باندې چې شي شو روټیټ شو بل دی زما سره 90 په 90 باندې دا روټیټ شو یعنی په دې کې زموږ سره مختلف قسم کې آپشنز دي او دا هغه مطابق زموږ سره په دې کې هغه روټیشن چې شي کیږي دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ایمیج سایز اوس ایمیج سایز دونه تر زده چې کله ایمیج سایز باندې موږ کلیک وکړو لکه اوس په تاسو تصویر رئیسل غواړي شنه هدي کار په چرته تر رئیسل غواړي د شنه هدي کار چې کوم کلر دی نو هغه زموږ سره کې دا ویکټ د دې ویکټ چې دی هغه زموږ سره 3.5 دی په چرته موږ د شنه هدي کار سایز رئیسل غواړي دغه ته 3.5 کو یا دلته به 72 په ځای باندې 300 کو خو کو چرته ته ویچ یاره زه A4 سایز تصویر رئیسل غواړم کوم چې دا عام تصویران دي په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دا به 1.6 چې شي کې 4 کوي او ریزولوشن چې دی دا به زموږ سره 300 په هایټ کې به تاسو ګټه نه وي دا به اوکے کوي نو تاسو سره به دا د A4 سایز په دغه کې راځي بیا یو شی راځو دا اوس شي کوم باز روټیټ کوم د دې نه زاد ته تصویران جوړول غواړي نو کنټرول A باندې به سلیکشن وکړي کنټرول C په مدد باندې به کاپي کی او د کنټرول N په مدد باندې به نیو پیج تاسو چې شي کې کریټ کوي دی به دې پری سایز باندې کلیک وکړئ او دلته به 4.6 سایز واخلي دا به زموږ سره وایلټي او دا به څه شي کوي اوکے کوي زموږ سره یو نیم پیج دلته کلیئر شو بیا په دې باندې په دې ځګنی باندې به کلیک وکړي او د کنټرول وی بټن بښي وګوره دا زموږ سره څه شي وشو تصویر زموږ سره دلته راځي بیا په دې چې تاسو کنټرول ای بټن وګورئ کنټرول به پریس ونیسي او بیا د ای وګورئ بیا به تاسو کنټرول او الټ دواړه پریس ونیسي او په ماوس کې چې زموږ سره کومه د رایټ بټن ده هغه د رایټ بټن باندې تاسو پریس ونیسي او دې طرف ته ماوس څه شي کوي ډرګ دی کوي بیا به تاسو کنټرول ای او چې کوم کنټرول ای و دا هغه نرستو کنټرول ای بیسیکلی زموږ سره دا استعمالیږي چې موږ دا تصویر د یو بل سره شي کوم مرچ کو دا کنټرول ای نرستو به تاسو بیا پرېس کوي کنټرول پلس الټ دا دوه نه پرېس کوي چې په ماوس کې بدرایټ بټن دا لیفټ سایډ بټن سوري دا لیفټ سایډ بټن به تاسو پرېس کوي چې یو کاته به چې شي کوي ډرګ کوي نو زموږ سره بعد د دوه تصویرانو په ځای چالو شي بیا کو تو چې راځي ټا ټایم دا څلور وړاندې تصویران دا کو زول غاړم نو کنټرول ای ویب سی پرېس کی الټ او کنټرول دا نه پرېس کی شي او په ماوس کې باندې لیفټ سایډ چې کوم بټن دا هغه پرېس کی شي دا په ښکته چې شي کی ډرګ کی نو ګوره زموږ سره څه شي خو د یو تصویر په ځای باندې زموږ سره څلور تصویران چې شي شو جو شو دې نو سو بیا تاسو کنټرول پی او چې کوم کنټرول پی او نو پرې دې غوښتي چې لیکل چې سکیپ ټو ټیک نیو په دې باندې به کلیک وکړي که روغه ته څلور وړو ګوګل ته دا تصویران چې موږ رسیدیا به تاسو پرنټ ووي چې کلم پرنټ ووي نو په پرنټ پسې دلته زموږ سره آپشن راځي چې را کوم یو پرنټر ته سره کول غواړي نو کزو هم چې را 360 دا مې کلیک کو بیا په پراپرټی ته لاړ شي په دې کې به کوشش کوو چې ستاسو سره بیسکوټ راشي بیسکوټ په دې ځای باندې به کلیک وکړي چې پلان پیپر په ځای باندې تاسو اخلي اکسل ټوټو او په سایز کې به ورته 4.6 او دا به څه شي کوي دا به اوکے کوي او بیا به اوکے کوي نو ستاسو سره به تصویران څه شي پرېږ شي دا د دې علاوه بل دی زموږ سره کانواس سایز لکه اوس کانواس سایز زموږ سره دا دی چې کوته د دې ځګل نه څه دغه د خپل طرفه سایز ورکول غواړي هغه سایز تاسو د دې ځګل نه ورکولی شي خو دا زموږ سره پرو سکس کاغذ دی لهذا په تاسو د خپل د ستاسو د تصویر چې هغه کوم سایز دی باید نه ګډوالی راځي او روټیشن دا خو آلریډي تاسو ته ما بل دی زموږ سره ټریم ټریم زموږ سره دا چې یو کلر په بل کلر کې سړی ور مخکې خدا پر روان تل کې پریکټیکلی یې راځي ان شاء الله په دې باندې موږ بحث مباحثه وکړو لکه دا غنه د خوستا سو چې دا نن کم کارو د دې ځګړې کور کافي دي تاسو په کورونو کې پریکټیکل ورکو کې کوم مسله وي تاسو تاسو زما ته پوښتنه کولای شئ ان شاء الله زه به تاسو مطمئن کوم په تاسو پریکټیکل کوشش وکړئ ان شاء الله څه مسله به راځي کوم مسله وي تاسو ته چې شي ما حاضر السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته